الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وقال الله سبحانه وتعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وقال الله سبحانه وتعالى: ورتل القرآن ترتيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن بلحون العرب وأصواتها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب أن يقرأ القرآن بلحون العرب وأصواتها، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الله جل جلاله فرمای چې ما ستاسو د پاره قرآن پاک ډیر آسان کړی دی. او بیا الله پاک فرمای آیا داسې څوک شته چې د دې په زده کړې کې غور او فکر وکړي؟ بل ځای کې الله پاک فرمای تاسو قرآن پاک په آرام آرام سره وایي، په سکون سره وایي چې قرآن کې کم مزه ده، کم سر دی، په هغه مزې او سر سره وایي چې هغه شان سکون درله درکوي، مزه درله درکوي. لږ غونته کې تلاوت کوئ، یو رکو د تجوید مطابق یې کوئ، انشاءالله الله پاک به تاسو دې زړه ته یو قسم نورانیت درکړي او یو قسم سکون به درته ملاویږي. او بل ځای کې د الله حبیب صلی الله علیه وسلم فرمایي: اقرأوا القرآن بلحون العرب واصواتها. تاسو قرآن پاک د عربو په لبو لهجه کې او د هغې په اوازونو کې وایي، ښایسته اواز سره قرآن پاک وایي. بل ځای کې نبی علیه السلام فرمایي: ان الله يحب ان يقرأ القرآن بلحون العرب واصواتها. د الله حبیب صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله جل جلاله یقینا الله پاک هغه خلک ډیر زیات خوښوي چې کم قرآن پاک د عربو په لبو لهجه کې تلاوت کوي. د قرآن تلاوت د عربو په لبو لهجه کې تلاوت کوي. نو نبی علیہ السلام فرمایي دا د الله پاک خوښترین خلک دي. نو انشاءالله زموږ دا د تجوید کلاسونه هم په دې سلسله کې دي. اول د سبق شروع کېدو نه مخکې به زموږ د مشرانو نه د استادانو نه همداسې دعا یې زده کړې. دغه دعا به انشاءالله ټول وایو. ما پسې دعا وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر علينا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه لنا بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح. اللهم يسر علينا هذا الكتاب ولا تعسر علينا هذا الكتاب وتممه لنا بالخير وبك نستعين يا فتاح انشاءالله مونږ به د تجوید ابتدا داسې کوو چې اول به پکې اظهار القرآن قاعده په بهترین ترتیب سره وایو. حضرت مولانا عبدالغفور صاحب دا قاعده لیکلې ده او مونږ ته د خپلو استادانو په بهترین انداز کې ښودل. انشاءالله
کوشش به وکړو چې هغه طریقې سره ټوله قاعده د تجوید مطابق ووایو هغې نه پس د تجوید قواعد دي هغه به یې زده کوو څه قواعد خو به پکې په منځ کې زده کوو انشاءالله تاسو ته به د تجوید مکمل کورس برابر شي او د هغې نه پس به انشاءالله ورسره دغه کوو د حدر هم کوو او د حدر نه پس به بیا انشاءالله مشق کوو نو مونږه د قاعدې ابتدا کوو اول به مونږه اعوذ بالله بسم الله دا یې زده کوو د هغې نه پس به بیا مخارج یې زده کوو مخارج د مخرج جمع ده او مخرج څه ته وایي د کوم ځای نه چې یو حرف وځي که نه هغې ځای ته مخرج وایي یعنی د وتلو ځای ته مخرج وایي کوم ځای نه چې کوم حرف ادا کېږي اوس الف د کوم ځای نه ادا کېږي نو د کوم ځای نه چې ادا کېږي هغې ته مخرج وایي د الف مخرج دی با د کوم ځای نه ادا کېږي نو با چې د کوم ځای نه ادا کېږي هغې ته مخرج وایي دغه ځای ته مخرج وایي کوم ځای نه چې هغه ټکي ادا کېږي نو انشاءالله په دې سره به چې کومو دوستانو کومو خویندو ورونو چې دغه نه ویلي قرآن پاک تلاوت یعنی قرآن نه ویلي ناظره نه ویلي نو انشاءالله هغې به هم د دې نه ناظره مې زده کړي ټیک شوه راځئ ما پسې وایي شاباس نن به انشاءالله اعوذ بالله نه شروع کوو ټیک شوه نو ګورئ دی خوا شاباس اعوذ بالله به مونږه په څلورو ساګانو وایو ښه او په څلورو حصو به تقسیمو اعوذ بالله ګورئ ورته اعوذ أعوذ اعوذ أعوذ اعوذ أعوذ بالله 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 من الشيطان من الشيطان من الشيطان من الشيطان من الشيطان من الشيطان الرجيم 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 دعوة شابس أعوذ بالله بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الرحيم ها دینه پس ما کته لیکلې دی مخارج نو مخارج د مخرج جمع ده مخارج د څه جمع ده د مخرج جمع ده او مخرج څه ته وایي کوم ځای نه چې ټکي ادا کېږي هغې ځای ته مخرج وایي نو انشاءالله اول به مونږ مخارج زده کوو ښه نو ګورئ مخارجو کې اولني مخرج ته ګورئ شاباس مخارج 11 مخارج دي ټیک شوه نو که مخرج ترتیب سره وایو نو هغه ترتیب بیا لږ غونته ګډوډ کېږي خو کومو ورونو خویندو چې قرآن نه ویلي ناظره باندې هغې ته به بیا لږ مشکل شي نو دا مخارج وایو خو لکه خپل ترتیب نه ګډوډ وایو او د قاعدې په ترتیب سره وایو ها نو ګورئ شاباس الف ألف الف ألف الف ألف الف ألف الف ألف الف ألف ها دا الف د خولې د خالي حصې نه ادا کېږي کوم ځای نه ادا کېږي د خولې خالي حصې نه الف ادا کېږي الف د خولې خالي حصې نه ادا کېږي الف د خولې خالي حصې نه ادا کېږي ګورئ زما خولې ته دا خوله ده که نه په دې کې د دې غاښونو نه او د دې جامو نه د ژبې نه علاوه چې دا کومه پکې دننه خالي حصه ده دا خالي حصه چې ده دې ته جوف دهن وایي جوف دهن ورته وایي خو مونږ ورته د تجوید په اصطلاح کې ورته جوف دهن وایي ٹھیک شو خو مونږ به ورته آسان انداز کې وایو بالکل پښتو کې به وایو ښه دا الف د خولې خالي حصې نه ادا کېږي الف د کوم ځای نه ادا کېږي د خولې خالي حصې نه ادا کېږي دویم ته ګورئ با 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 دا با چې ده که نه با د شونډو دوی حصې دي یو د برنۍ شونډې اوچه حصه ده او یو یې دننه خولې طرف ته چې د غاښونو طرف ته دا لمده حصه ده د ښکته شونډې دا یو بهر طرف ته چې کومه حصه ده دې ته اوچه حصه وایي او چې کوم دننه غاښونو طرف ته حصه ده هغې ته لمده حصه وایي نو د بر شونډې لمده حصه او د ښکته شونډې لمده حصه چې یو ځای شي هغې نه با ادا کېږي با با د ښکته او بره شونډو لمدې حصې چې یو ځای شي هغې نه با ادا کېږي وایي با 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 د دواړو شونډو
لمدوي سونه ادا کیږي با د دوانو شونډو لمدوي سونه ادا کیږي با د دوانو شونډو لمدوي سونه ادا کیږي بل تا ګورئ تا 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 د ژبې سر چې د مخامخ غاښونو جړلو سره ولګي د ژبې سر چې د مخامخ غاښونو جړلو سره ولګي هغې نه تا ادا کیږي د ژبې دا سر دی که دا سر دا چې کله د مخامخ دوه غاښونو جړلو سره ولګي هغې نه تا ادا کیږي څه تی ادا کیږي تا د کوم ځای نه ادا کیږي د دواړو شونډو د مخامخ بره غاښونو جړلو سره چې دا د ژبې سر ولګي هغې نه تا ادا کیږي د دواړو د مخامخ دوه برني غاښونه چې دي د دې جړلو سره یعنی د دې د ورو سره چې کله د ژبې دا سر ولګي هغې نه تا ادا کیږي او بل ته ګورئ دا ګورئ د پاس چې په درې ټکي دي دې ته سا وایي سا ښه د سا د کوم ځای نه ادا کیږي دا ښکته او بره غاښونه چې دي که نه د دې د ژبې دا سر چې د دې د سرونو سره ولګي هغې نه سا ادا کیږي لیکن د ماشومانو د پوهولو دپاره اسانتیا دپاره مونږ ماشومانو ته وایو ښکته او بره غاښونو په منځ کې د ژبې نری سر راوباسي سا ادا کیږي ښکته او بره غاښونو منځ کې چې د ژبې سر وباسي هغې نه سا ادا کیږي ټیک شوه اوس بیا ګورئ الف د خولې خالي سې نه ادا کیږي با د دواړو شونډو لمدوي سو نه ادا کیږي تا د ژبې سر د مخامخ دوه غاښونو جړلو سره ولګي ادا کیږي او سا دا د ښکته او بره غاښونو په منځ کې چې د ژبې نری سر راوباسي هغې نه سا ادا کیږي ټیک شوه دا انشاءالله تاسو ځان سره یادوئ او راتلونکي ویډیو پورې موږ له اجازت راکئ هذا هو المرام والله أعلم بحقيقة الكلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين